الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا واخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحت الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب من يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. مقصد سورۃ آل عمران بیان دا آغا صدور مسائلو دے کم جی مقصد صورت کی بیان شیوے اثبات توحید اثبات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ قدرت زیاد وضاحت اور زیاد تشریح سرا صورت دریو سے تقسیم دے اول ایسا آیت نمبر 63 پورا پہ کہ اولا مطلب اللہ یوال ثابتولو پدریو بابنوں کے بیان شوا آیت نمبر 17 پر یو بابو 18 نمبر 25 پر بل بابو 26 63 پر درم بابو ہر یو باب کے شپکس پر خبر کنا ہر یو باب نمانا خبر دعوت توحید بالعدلہ دویم ایسا آیت نمبر 64 دا تر آیت نمبر 101 پورا پدے کہ دویم مسئلہ چیز بعد رسالت ہوں اودائی پر ضمن کی پینزلس خواصدون دا علی کتاب بیانو چیز حقیقت کی دا غی اعتراضون پر رسالت بانی تفصیل بیان شوا درم ایسا 101 تر آخر پوروا درم ایسا کی دوڑا آخری مسئلے جہاد انفاق کو جہاد علا کی دیش تنظیم وی جماعت وی انفاق ملا کی دیش تنظیم وی مسلمانان و جماعتی اول نول ساعتونوں کے تنظیم اصول بیانی بطور تمہید پینزو اصول بیانو لیاودا چٹول عقیدہ و توحید وی آیت نمبر 102 کے اتقوا اللہ حق تقاتی دویم دا چی قانون و قرآن سنتی واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا دریم اصل دا چرکان فعالی آیت نمبر 104 کی ولتکم وطن یدون علی الخیر او سلورم اصل آیت نمبر 115 کی اقبل مال بلگئی وما فعلوا من خیر فلا يكفروه او پینزم اصل آیت نمبر 118 کی ايها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانا من دونكم لا انكم خبالا راغیر رادات و راد بازن ساتے داغی لس برائے بیا بیان کوئی کدی سر راد بازن ساتا دا لس نقصانوں در ترسی کل اجزا قدیر کردن آیت نمبر 121 نا دو واقعی شروع فارت صلح اد فارد دفع دی شبہ شبہ دار اطلاع چتات کوئی جہاد تات کوئی انفاق او تا دور سخت شرائط کی خود دور سخت اصول مقرر کرو
نو تاسو به جهاد څوک کوي، تاسو به انفاق څوک کوي، تاسو خو ټول خلک باندې کټ شي، یو څو ځان ورته پاتې، نو جهاد به څنګه کوي، انفاق به څنګه کېږي. نو الله دا دوه اخیرات د پاره تسلی چې په کثرت باندې فتح نه، په قلت باندې شکست دی. وګوره په بدر کې لږ وي لیکن الله مو امداد وکړ، فتح مو ده. په احد کې ډیر وي لیکن الله امداد سره نو شکست مو ده. دا الله امداد چا سره وي چې د اصول پابند وي. فاکا لږ کسانی الله فتح ورکوي، او چې د اصول پابند نو هغه ټول دنیا نه الله مدد نه کوي. چې الله مدد نه کوي نه فتح نشي مونږ. بیا غزوه بدر شرطن بیان کو تفار تسلی او غزوه احد باندې تفصیل شروع کا. د غزوه احد بیان په آیت نمبر د درمی سے مضمون په آیت نمبر 180 باندې خلاص شو. بیا د آیت نمبر 81 نه تتمه د سورته بیانولا او په تتمه کې خباثتون د اهل کتابو او د اجر وغوتا تر دې را پور راغی 15 پلیته ا 15 د اجر ته بیان شو. او د دې نه خلاصه د سورته بیانې یعنی هغه صورت کې کوم اهم مسلې وسلور توحید رسالت او جهاد انفاق باقي روشنی غوړي. ولله اول توحید ذکر صورت کے اول مطلب توحید. وللہ ملک السماوات والارض، خاص اللہ اختیارات دی اسمان و زمین کو، خاص اللہ بادشاہی دی اسمان و زمین کو. سر کے وے دکھا چھ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ یو دے نیش بلا ربی دا اللہ نو ولی دکھا چھ اللہ ملک السماوات والارض، ارث دا اللہ دی نوچہ ارث دا اللہ دی دبل سے اختیار دی دبل سے اجر ترواد کم آ رہا ہے. واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ دے پر اسمان قدرت والا قادر غیر مقدور. ہر یو شی مقدور دے، شی مقدور اغا مخلوقی اج قدیر وی اغا خالقی. وہ دلیل عقلی پہ دے بانے کہ ارث دا اللہ دی نو دلیل عقلی پہ دے بانے ان فی خلق السماوات والارض، یقینا په پیدا کول د اسمانونو زمکو کې اپ اړولو راوړو د شپیو درې کې شپه کړل خامخا دلایل دي د الله دی اوالي لئول الالباب د فرد عقل مندو. عقل مند څوک دي څوک د الله کتاب تکینی نو چا کې چې عقلی ای په دې پويږي چې په دې د شپه ورځ د لایل په د شي د دې چې الله لا اله الا هو، د دې چې لله ملک السماوات والارض. مطلب دا چې خالق یعنی مشکل کشا او داتا او جترو هغه ذات دی چې خالق د اسمان د زمکو ته چې داتا وای غوث وای رحمت شوای اسی شي خالق دی. او درامت کول قابل الہ آغا ذات دے چې شپه ورځ اړي. استا باباګان شپه ورځ بدلول شي. اول الالباب قرآن والا چې دو قرآن تکینی عقل مند اغو ته وایي چې قرآن تکینی په قرآن باندې عمل کوي هغه ته اول الالباب وایي. ډیر قرآن کې ډیر ځانو کې راځي اول الالباب. او د اول الالباب نخي بیانې الذين ذاقل خاندان آکران یذکرون اللہ چیادی اللہ پولاڑا پناستا پڑھنو باندې. انسان درې حالت ای، یا روانی سب مصیبت پر شو یا اللہ، یا ناسی سب بیماری اسو یا اللہ، یا پروتی و یا اللہ. درې حالت نو سوا بل حالت نشته. یا به سره کار کوي روان به، یا پناست واسه کار کوي لیکل به کوي، یا به پروتی په درې وړ حالتونو کې دی الله ته یا الله. دا د عقلمندو خلکو نه خره. او دا چې بل چاته را مدد شي دا څوک دی؟ دا عقلمند دی نه، دا غوی دی، غوی دا خر دی. قرآن هغه ته خر وایي. نو یو صفت دا چې په هر حالت کې یو الله ته را مدد شي، یو الله بیا دی، یو الله نه به مدد غواړي. دویم صفت
وتفکروا فی خلق السماوات والارض، او سوچ کوي په پیدا کول د اسمانونو او ځمکو کې. یو فکر په ذات د الله کې دی، یو فکر په صفاتو اپ دلال د الله کې دی. نو فکر په صفاتو د الله کې په دلالو کې دا د مؤمنانو کار دی، دا عقلمندو کار دی. او فکر په ذات د الله کې چې الله څوک دی، د چا دی او د کلنو، دا سوچونه دا د عقلمندو کار نه. د دې وجه علماء وایي تفکروا فی آیات الله، دا الله په دلالو کې اسمانو کې ځمکو کې سوچونه کوا، ځان ته ور پدې کې سوچ کو. اولم يتفکروا فی انفسهم، مخکې سورۃ روم کې تیر شو نمبر 6 غالبا. عادي سوچ نه کړ په خپل ځانو کې چې د څه نه پیدا او دلاتون ته ور د خپل ته ور د سترګو ته دا چا درکړي الله. یو سوچ د الله په دلالو کې د وحدانیت چې دې کې سوچ کوا، یو سوچ د په ذات د الله کې تفکر فی آیات الله ولا تفکر فی ذات الله. د الله په ذات کې سوچ مکوا. وتفکرون فی خلق السماوات والارض، او دوی منه خدا عقلمندو دا را چې سوچ کوي دی په پیدائش د اسمانونو کې چې وګوره 20 طن دا چاو درولې، دا ته یو غست وټه به 20 طن درې په هوا کې. بیا ته شویر یو ګنټی نه د اول نه ولاړې تر څو ولاړې ستنې نشته ولاړې نه بر نه چاټینګ کړي نه لاندې ولاړې. ازمکه ته سوچو کې چې دا یو غر، بیا په غر کې دا معدنیات دي، بیا دریابونه، بیا اونې یو نه بل د هر اونې جدا جدا خصوصیات دي. په دریاب کې مایان دي په زرګونو قسمونه باندې، په ځنګل کې ځناور دي په زرګونو قسمونه باندې. دې کې سوچ کوي دا د عقلمندو کار دی چې کله سوچو کې نو دی د توحید انتها ته ورسي. بیا په دغه سوچ کې بیا وایي ربنا یا رب څنګه ما خلقتا دا باطلا، تند پیدا کړی دا اشیاء د اسمانونو د ځمکې د مخلوقات باطلا عباس، بلکې دا یو مقصد له پیدا کړو. حقیقت هم دی وما خلقنا السماوات والارض باطلا ذلك ظن الذين كفروا. رسول سورۃ صاد کې دا د کافرانو سوچ دی چې د ځمکې اسمانونو ابس پیدا دي. الله دا ما بس نه پیدا کړی. ذالک ظن الذین کفروا، دا ګمان دا کسانو چې کافران دي. د کافرانو دا ګمان، د مؤمنانو ګمان خدا نه. مؤمنانو دا عقیده دا الله. وما آیت نمبر 27 وما خلقنا السماء والارض وما بینهما باطلا، ان پیدا کړم موږ اسمانونو ځمکې او هغه په منځ کې باطلا عباس. ذالک ظن الذین کفروا، دا ګمان دا کسان چې کافران دي چې دا اته دا دنیا دې پیدا کړه بس عیاشي کوا او مزه کوا، زنا کارای کو، پیسې ګټا، عیاشي کوا. فویل للذین کفروا من النار، ولکه په پاره کسان چې کافران دي اور چې چا دا خیال دي. دارنګه سورته هجر وګورئ تاسو. آیت نمبر 85 وما خلقنا وما خلق ورس پنځیر مو درې ښه اوس پنځیر مې باندې گئی نیو ګټر اوس مرا دی او کلیټ کړه راشي به درې ما بد کار دی د پنځیر نه الله معلوم حیا راځي. وما خلقنا السماوات والارض، امنګ نه پیدا کړ الله سبحانه و تعالی چې په مې کې الا بالحق، مگر چې حق کار شي، الا لظهر الحق، مگر دې په چې حق د حق اظهار شي، چې د خدای صفات خدای له ثابت شي. اته الله خالق وکنا، خالق خو مخ کنه چې الله کله الله د کله دی هغه نه خالق هم دی، نه اسمان او نظمکو نه فرقې وي، نه انسانانو جناتو ایشنو یو الله بس ایشنو نه فرقې وي. هغه الله خالق و دغه چې د الله د صفات د الله ذاتی دي ښا او دا قدیم دي، د کله چې الله دی دا خو نه د الله صفات دي.
رازق الله، شافیو ورشه مالکو. نو چې اسمان زمکه نو پیدا کړي نو اظهار خو نه کړي کنه د الله د مالکیت، دغه ملکیت یې چاته بیا ښکارې نه دارنګې چې مخلوق نو پیدا نو د خالقیت صفت د الله خو نه ثابتې ده چې مخلوق پیدا شو پیدا کړه الله د خالقیت د صفت اظهار شو. دارنګې چې مخلوق پیدا کړي بیا ډوډۍ خوراک ورکړه نو بیا د الله د رزاقیت د صفت د اظهار شو. د دې وجه وایي وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق، دوی پیدا کړل څونه زمکا چې په دې کې الا بالحق، مگر دې پاس حق کار حق چې د الله صفات الله ثابت شي د مخلوق عاجز ثابت شي. نو دلته ما دا کلمند دا صفات بدای وای با چې ربنا وربنا ما خلقت هذا باطلا، تنوی پیدا کړی دا مخلوقات کا کبر دي قصه دي باطلنا بس سبحانك پاکی تعالی اللہ دا عباسنا نفقنا عذاب النار، بچ کے منگا دا عذاب دورنا. ربنا ورزنگا انکا اقنانتا من آتو تدخل النار جدن نیکور تھا فقد اخذیتو یقین تو شرم اغلرا. یو جہنم تا دنکول دی دا پارد سپاکولو لکه مومنان با الله د نکي چې ګناه کړو موږ نو کړو خدای مکه زنا کړو خدای مکه سود کړو خدای مکه قتل کړو نو د پارس پاخور ورنه کړه ایمان به بهر کیږي ته یا ساتي په سود باندې ایمان نه ځخه په زنا باندې ایمان نه که زنا ته جائز وي به ایمان ته ختميږي دارنګ قتل جائز غني به ایمان ختميږي که سود ته جائز وي ایمان ختميږي که موز نہ کو جائز گڑی ایمان ختم. اب باقی کے سڑے موز نہ کہ ځان ګناګار گڑی کافر خو نه لري ایمان به پکې ګناګار دی او چې عقیده توحید نو دې چې ګل جهنم ته نه کوي ایمان به بهر کیږي. لکه حوالات سړی د نه کوي نه سامان مامان ته په دغه کیږي کنه په دفتر کې نه روپۍ وی شناختی کارډي س نور څه چابيانه ما بیاني هغه ته کیږي بهر. دارنگ جامعی تھی بعد جیلوں کے دا جیل جامعی اور کیا داغا جامعی تلری کی و دا کرنگے یو مومنان تا نکیدل دی جہنم تا دو وجہ دا گناہ نا کی نہیں نو اغینا با ایمان باہر کی دی و دن نبی کی دا فار دا سپاکول دا فار شرمول نرے خواہ کی نا یو کافران دی مشرکان دی بیرتیان دی ای با دن نکی دا فار شرمولو او دا کا مومنان چونکہ دے پہ گناہوں نے خپل ځان بدرنګ کړو نو بدرنګ سره ګند سره جنت ته نه ځي نو دای به جنت کې بسپاشي البته به ونری ای کې ولا ایک ولا غسل ورکی چې بیا راو باسي دا ته و پړه کیږي نو بیا جنت ته لاړ شي. نو دا کدی کوي ورا بدنګ یقینا تا آتو جدن کې ورتا فقرا دیتا یقینا او دی شرم اغلان دا توک شرمول دی مشرک او کافر. مومن دا پار دا شرمول بندر نکیگی مومن دا پار سید صفا کولو. وما للظالمین من انصار انیشر پار ظالمان سوک امدادی. ربنا اوائی بدئی ورب دنگا اننا سمعنا منادینا ورب دنگا یقینا واردم یا آواز کا ان کے ینادی للایمان چی آواز کو پترب دی ایمان ان آمنو برابکم ویلی چی ایمان روی پر افستاد باندے او خلق داو من چی یو اللہ جتروا دے یو اللہ مشکل کشا دے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو نفآمنا نمنگا ایمان راڑا. منادینا مراد یو قول دار مشہور کہ منادینا مراد نبی علیہ السلام دے پاک زمانہ کی اب ہر زمانہ کی ترقیامات آغا سوک دے چاہتا اللہ کتاب بیانی او خلق اللہ دا اللہ کتاب سے دعوت ورکی وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ وَتُيدُونَ إِلَى الْخِيرِ
د خیر معنی ابن کثیر په صحیح سند سره کړی و نبی اسلام نه القرآن خامخاوی له تا نه یو ډله چې را بلی خلق قرآن او سنت ته و امر بالمعروف و نهی عن المنکر 104 نمبرات کې نو منادی هغه د معنی کې نبی علیہ السلام چې خلکو دعوت ورکو راشي قرآن لا راشي سنت لا صحابه کرام هغه د معنی کې په هر زمانہ کې چې الله کتاب بیان کړی دی ا منادی دي نو دوی وی واره بدنګا یقین منګا سمعنا وارد منګا وارد منګا منادیان یا आवाज کوونکې ینادی ایمان چې आवाज کوي په طرف د ایمان قرآن راشي قرآن لا دغه ایمان بغیر قرآن نه ځکیږي د قرآن نه بغیر وس ایمان دي اکثر دا وایم د قرآن نه بغیر وس ایمان د خلی ایمان به ادا موږ ځکه چې موږ باندې وخت تیر شوی دی ډاکټر هغه چې په خپل په تیر شوی چې تر په خپل نه دي نه غته پته نه موږ قرآن نو ویل موږ ته پته موږ جنوم کړو موږ مزنم کوله موږ دنیا هم کتلو په بلا ملکون ګرځېدو روزي موږ له ارته مکوله لیکن منګه به ایمان خنو خبره مسلمانان ودان ته مؤمنان وي کچاره د کافرو له شات چې جنگ او تر کته چې ځانم په وجلې مغا وجلې دوره کې جذبه مو جهاد هم شوکو لیکن موږ د پاتو چې ایمان څه ته وي چې موږ قران د کینه ته موږ ایمان او پیژندې ده چې موږ قران د کینه ته نو موږ سنت او پیژندې ده موږ چې قران د کینه ته نو موږ شرک پیژندې ده موږ چې قران د کینه موږ بدعات او رسومات او پیژندې دا دوه شیان چې قران او سنت دا جنت او بوتلو سبب ده ادا درې شیان چې کوم شرک او بدعت او رسومات د جهنم راتلو سبب ده چې قران نو ویل قسم ده ما د خدای کتاب مخه ته ده چې موږ نه پیژنم توحید پیژندې او نه په شرک پویدو شرک باندې د څوګوي چې څوګوي خدایان دوه دي نه غي مشرک ده یا شرک به موږ دې ته وي چې څوک بت ته سجده کوي نو دا کامل تعریف نه د شرک نه کامل تعریف موږ د شرک الله په چې قران ته کې ناسو توحید خو سره موږ پیژندم نه چې توحید څه ته وي دا خو ما قسم دې کورې دلې می چې توحید یره یقین قران مخه دا کزما خیال کړل چې توحید شه اخر تاسو مراته مخه د قران دې چې قران ته نه ناسه تا توحید اورېدل نوم چرته نه اورېدل کنه لکه په جمعاتونو کې ډور ایماندار خلک ناس دي ډور ایماندار چې بس خپل پیسو سره کار او نوکران دي میاشتې تیره شي بدی چې تنخواه راته ملاو شي یا اختر راځي پیسې وګټو یا د قربانۍ او اخراج چې چمړي د خلکو را او باسو چې ازیو شي چې اغلب هغه پیسې چې نکاح کې چې د نکاح کې پیسې واغلې خدای ته خیال نه یا ماشومان دغه جمعه تراوي چې قران نو نو دی یو ماشوم نه سر 200 روپے په جمعات کې اعلان کې په جمعات کې خپل شي نشي خرڅول دي خبره په جمعات کې اګه دا قلم نه زما دا نشم خرڅول په جمعات کې نه غسې شم چانه په جمعات کې بيع او شراء دوړ ناروا دي ا دې په کې خرڅې څه شي د خدای کتاب او دا علما دي خپل شی په کې نشي خرڅول په جمعات کې خپل شی ادای په د الله کتاب خرڅي په جمعات کې دا څه کنه هر جمعات هغه دغه دکان د دی وجنه شیخ عبد القادر جیلانی وایي قد يفتح المرء خانوتا لمتجره وفتحت خانوتك بين الاساتين سيرت دينك شاهنا تزيد بها وليتبه اصحاب الشواهين غالبا چې شیخ عبد القادر جیلانی وایي او عبد الله مبارک وایي غالبا عبد الله مبارک وایي هغه وایي چې قد يفتح المرء خانوتا لمتجره هر یو سړی خپل تجارت له دکان کولاوي وفتحت خانوتك بالاساتين مولات ابتدا دوستانو منځ کې په میراب کې دکان کولاو کړ دې سیرت دین کا شاینن تتیدو به دین نه بعد جوړ کې په دې باندې ښکار کې د خلکو مالونه په خوري ولا تبلغ اصحاب الشواهین
هغه سره چر نه کامیابی چې هغه دین نه باز جوړ کړ اپای مال ګټي نو جماعت کې ناز دی بس پیسې ګټي نو قسم دې کا موږ ته توحید پتا وا موږ پیژندل نه کوم موږ ته سنت پتا وا کوم په شرک وي موږ په بدعت وانه کوي نو چې پوي موږ بس ایمانو نو ایمان بغیر د قران نه ناممکن نه محال نه ناممکن دی اته په یو سره موږ د مؤمنان وي حجونه هم کړو وضو هم کوله تندیم تور کړو ځان لا خو موږ ایمان نه باندې کوي ینادی ایمان د الله کتاب ینادی ایمان را والے خلق ایمان تا قران تا ان امنو بربکم ایمان روي پرخپل کتاب درخپل وان راشي قران لا پامنا موږ ایمان راوړ یاد منادین مراد ابن جوزی و خیره بعد نور مفسروی منادین مراد وی قرآن دے نوائی ورد دنگا کمیں وہ اور قرآن یو کس قرآن بیانو دنگ پا محلہ کی یا دنگ پا جماعت کے ورد منگا قرآن ینادی ایمان چواد کو پتر ایمان قرآن خلق ایمان ترابالا ان آمینو برابکم ایمان روی پرخ پل باندے داو منی چیو اللہ جتو مشکل کو شاہد ہے قرآن کی دا مسئلہ فامننا نونگ ایمان راڑا دا نبی اسلام دو تقریر دیر مشہور دی یو تقریر منیب وی منیب راوی دے او ایدو مکی ترالما دا مسپلی پا چوک کم یوزانو لیدو چو اغب آواز کو ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون او خلقو دل ترش پودا تھا او خلقو دا کلمو ہے لا الہ الا اللہ چینشتے بلا جترو عبید اللہ نا تفلحو کیا ذکر ہے نو کامیاب بشئی دا کامیابی کنجی دا لا الہ الا اللہ دا او ہے پا دیواندان کوئی گئی نو کامیاب بشئی فمنهم من يسبو نو بعد خلقو یو تکندل شروع کرو ومنهم من یخدو علی التراب آبادو چاہی پی خاری او کانی ویشتا آبادو دکانوں تک اوتا کرے حتی انت تفا نهار حتی که غرمه شوا او آمد رب بنش یعنی بادار نخلق لا نوی نبیت یو جو جنار آلا وی معشوما ایسا لوٹا کیو بی د پلار مخته وکړو ویني پر روانه د دور نه ډکو نو په جړا شو دیمو ته په جړا چې بشي جړا چا چې دا مطلب کړ پیغمبر دا چل بکی هغه ته وبا چولې او د په مخ وینه لاړه دواړه بچای او جنای و ده معشوم جنای و ما ته پوس کې چانه چې دا سوق دي ما ته چې دا د عبد الله زیره دا شم نصیر محمد نوم ده او دی وای د پیغمبر نو ما خبره مې نو کامیاب بشي اسو د دین ټول غلط دی نو موږ په ګټولو نه ځه دارنګي یو دل منیب دا یو دل یو سره راغ مدینی ته مجنبی ته چراغ نبی اسلام ته وی ته دو پی جانما حضرت نبی اسلام ته نه په زمانه زمام ابن ثعلبہ دے زمام دزوات سر لکھنے کی ثعلبہ دے وشپارس کالا مخ کے ذل مجاز میلہ لگے دے لیوا او دو رویہ دلار نیو پر ابل پر خیمے وی ادا ہر قبیلی والا خپل خپل خیمے وی دا ہر قبیلی دا مشر خیمہ چو اغبد لار پغاڑا تبراتلی تب دا خیمے تو صاحبی ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون نروس تو دا بوڑا روان پا جولائی کی گٹھی نیولے تا بدا خبرو کا با گٹھ روان پا املا بیوشتی تا باغا تو قتل خوغاق بادیو نکو آقا بخار کو دا خبرم نہیں دیلی بنے شوئے دے وی دما دا خیمی مختچرالی تا آواز اچت کو او دی بوڑا لاس کے جولائی نے گٹھ روان موتا ہے ما تو رویسا موتا ہے بوڑا سر دیوارو تو برے غیرتیان خلق ارد ہے کی خواہ بوڑا سر دیوارو تو برے لاس کتا کا کو بوزا لو کل سر دیوارو تو یہ ما تو کتا غصہ غصہ شو یہ کانے بیا پا جولائی کے واجو
ایتا ما ته وکتل تلاړې په مخ کې باندې وی شپاړس کالو شو راغله ما ته کلمه وایه د ایمان راوړم. نبی اسلام ته کلمه وایي مومن شه پاتې ده وی زما وی سکه وی دم دا کوم ته ورسوم او نبی اسلام دې طاقت لري ها وی ټول خلک ماړي دغه زموږ چې وته کینې نه ناسي دوه تم پاتې وی نه زما ما داسې نه هغه چې کله دا کلمه بیا دې کې شیطان کار کوي وینا د ما منی خلک اچ لړ خلکو ته خلکو مسله بیان کړه خلکو ته یا زمام اما تتق البرس والجزام و زمام د برګي مرض نه لري او د کوړ مرض دا باب ته و چې باباګان څه نشي کولای نو با لیونه بدی کی باباګان به لیونه کی خیر هغه امن نشو خلک ګټ رواغه ته په غدا باندې شهید کړ زمام دارنګه دا کلمه یو دویمه کلمه د نبی اسلام دا مشهور تقریر کو ایها العرب قولوا کلمتا تملكون بها العجم وتدون لكم بها العرب او عربو یو کلمه تواما چغوه نو عجم بساتو خپو کی پریودی او عرب بساتو عجم بساتو غلامان شي او عرب بساتو خپو کی پریودی ټول او د اقتدار هډر شوقیان ورابه وی وای زر کومه کلمه ده وی لاندې او شابه وای نبی ته مده قولوا لا اله الا الله تفلحون په ګټو شروع شو دا کلمه چې خوګت ور ده دور ترخم ده دا چې وړه ته کول شي او په دې ځان قرباني بچي قرباني مال قرباني صحابه کرام په دې مال قربان کړي بچي قربان کړي په دې کلمه دوره خوګه کلمه ده لیکن ترخم دا دور ډیر ده چې په چا بد ولګي بیا هم ځان قرباني د دې په خلاف کې لکه ابو جهل او عتبہ شیبا دي خو خيار خلکو لیکن پای بد لګي دا اوس هم په ملک کې تا ته خلوی ملاح کړ دا هډیر خسړې ده لیکن کله توحید بیان کې کنه بیا ته پته ولې چې سوره خسړو چې القرآن وی یما خپل استاد راز پنځپیرتا مولانا حسین رحمت الله علیه او دا علاقه علماء علماء دعوت ورکړ ټول چې راشي دغه مشهور معروف سره شیخ حسین رحمت الله علیه اکثر دې پښتنو د علاقه خلک مریدانو پیرو یعنی خپیرو یعنی صحیح پیرو وی خلک رااله امام روزانه یو سخی حلالو دغه خلک ډیرو سخی مردانو په لږ 200 روپۍ باندې سخی کېده امام روزانه یو سخی حلالو هغه په دای جنتیانو وخوړي منه سلوا وی چې دا مادیګر وشو نه ماته به استاد راځي چې کړو لکنه ای بدر په غاړه روان شو ماته به چې دا ماته مخه ته څنګه ناس تور پټکې دا سوق ده موته جدا ډیر له منطقي ده یغه به نه کړ رمان خطر چې سپین پټ کړ ماجد دا ډیر د سر په نه کړی رچته ادا ګستر یا برک پټ کیواله دا نماته جدا په معنیو کې ډیر چې په فقہ کې رچته پیدا دیو یو تاسو ما په داغي تعریف کو وی دا ټول ما ته وی نه مخ خامده چې اكو سواره ټول سوران دي ما وته چې بس یو مسلمان دی ما یو ته نور ټول سوران دي وی تو صفته چلسی مې نه هوسی تا دا بدل چې دا سوران دي کړه علما دي خود باندې ما غوښ کې بیا به ما برمان کې چې د ژوند وی تعالی مخ نه شرات دي خو چې دا مړ شوه نو بیا به د بدل چې سوران دي او کړه علما دي ښا اكو سوره نو شیخ وی چې کله هغه وفات شو نه ټول ما خلاف ما ته استاد خبره ده چې دا واقعي اكو سواره نو قرآن ته چوسړه نه ناس هغه بس ایمانی اته به ځان له دوکه ورګي د مؤمنه ما خدا ریان دی علما او د ذات علما وای چې لوګونه کله کې ایمان وي دوی به خلکو چې ورشي کنه قرآن زده کوي خو په دې پاکستان کې ایماندار خلک ډیر زیات کم دي حقیقت دا دی لکه اوس د دنیا زما د سیاسي نه مانه اوس صرف یو خبرو پوره
لکه دې ملک تاسو وګورئ د امریکای مخ کې دنګ باچان وټیزونه چول چې مناسو کونه به دا دی او را پیدا با کاغذو وسخم او دا چې کوم بادشاہ دی هغه جاته سوي نو چې یو سړي لږ غره یره وای مړ وای د لوګ دې مړ شو وای بادشاہ مونر سترګې را لوچته کړ خو چې غیرتيان به غیرت نه وای سترګې را لوچته کړ دا زبردست د پښتانه خاص کړه پنجابیانو کې چې کوم نران دي که خلاف دی وای مړ بادشاہ خدا وای مخ کې بادشاہ نه وای پرتګو به وای بغږ نه کوي یاره دا قانون دی او دا نر بچي په پیښ شو سم په شرمون شرم امریکایانو اته کوم به غیرت نه غوي اوس ما یریږي یره دا خبر خارنه امریکای سره سختی نه به کار کنه کډه دی باندې هم څه کو بیا دې الګ دې مال ال تفروت د غریبانو اي څخه ادم عمران خان مال باندې شو بیغمه د ځخ خپدش چل بوشي هغه بعد دا یو څو جوړي جامې دي ایو څو سپلای چر په خو یا غسي سپلای غلو دل ما خلق دیږي اجامي هغه په خوانه یو لشل جوړي او چرچا کوکا کولا ورکه چې غسي غس سشنی او دیونه کی تور مورې اکاځي دا هغه څه پروا نور ټول پیسې د فرنسي په امریکا کې په یورپ کې او دین لري چې کاکاګان خپه نشي نو چې چا کې لږ غیرت دوامه چې غیرت د مولیانو کوي نو چې کم اس کم ویل چې ما ورشه دي دغه پنځ پیران تکین مونږ د نه خلی ایمان نام خلاص کړي ورشه دي تکین او غیرت چرته پکې ایو نه دا غلط خلک دي نو ورنه شي ولا غره دا عقلمند خبر عقلمند وای ربنا وربنا اننا سمعنا منادینا یقرا من وارد یو आवाज کوونکې مراد نبی اسلام یا داغه وارثان تر قیامت چې आवाज کو پر ایمان ان امن کو چې مارای پر استاد باندې یا بشک من وارد یو आवाज کوونکې من وارد قران چې आवाज کو فتح ایمان ته دعوت ورکو جن امن بربکم ایمان ورو پر افساد دا کلمه ونه چې لا اله الا الله تفلحو فامننا من ایمان را من ګمن لا نو ربنا فاغفر ذنوبنا ورزقنا بخناو کوم زار ګناونه زمونږه الر کې زمونږه تکلیفونه د قدیمه تاریخ تکلیف به شروع شي دی مطلب ته تکلیف شروع شي خان د لا اله الا الله د کلمې تکالیف چې کوم دي هغه بیا ډیر زیات دي وای به بلرم څنګه مدار اگر گویم لا اله الا الله بلرم دا شعر د زما په خیر د اقبال دی چې د لا اله الا الله کلمه ها نو کچره وای چې واما چې لا اله الا الله چې د دې دغه نه خبره من چې دا وانه په بڑکو یې دا حقیقت هم دی ګران کار دی نو سیئات لری کې موږ نه تکلیفونه څنګه او واخله موږ سره د نیکانو اوس کله کافر ان سیئات ما پیو کې موږ ګناونه دا فختل ذنوبونه سمانا شو دا تکرار شو دا خو تاکید شو او تاسیس اولای تاکید نه تاسیس چې یو معنی کې بل بل معنی کې دا کثیات او اطلاق په دنیوي تکالیف باندې کیږي دا کدي صورت کې آیت نمبر 119 کې چې تاسو ورته تکلیف نه خوشاله پر هو بها وان تصبوا سيئه يبرح بها سيئه فما تکلیف وكفرنا سيئاتنا وبلغنا بالحسنات والسيئات سورۃ اعراف کی براشی 168 نمبر آیت ہے سره حالر کې دغه دنیاي تعلق تکاری دونګه وتوفنا اواخر منګه ترانه کانو دې دا بعد خلکو شوبه کړه وای د مرګ تمنا خو یې خانه ده دې د مرګ تمنا کړه کله مرګ تمنا کړه دې معنی مطلب دا ده چې الله تر مرګ هم په دې عقیده باندې او ساتي چې موږ مړ شو چې نه کان سره مرګ ځمانه ربنا ورزقنا موتنا راکه مونږ ته غچتا وعده کړ مونږ سره علی رسولک علی لسان رسولک په جبر پیغمبرانو ستا باندې
ستا پیغمبران مونږ ته ویلي چې د الله کتاب ته کښېناسته قدم سمه جنت ته به ځئ. نو یا ورځنګه او راکې مونږ ته هغه چې تا وعده کړه مونږ سره په جبر پیغمبرانو ستا باندې، په پیغمبرانو وارثانو دا پرته علماء. ولا تخزنا یوم القیامه، امو شرمیم پر ورځ د قیامت. انک لا تخلف الميعاد، بېشکه ته خلاف نه کوې د خپل وعدې. فاستجاب لهم، نو قبولتیا وکړه دوی لره به مستجاب الدعوات شو. دا څوک دی مستجاب الدعوات؟ وہی پلان کے مستجاب الدعوات ہے. مستجاب الدعوات یو سړي دعا قبلېدل دا کمال نه دی، دعا خو د شیطان هم قبول شي، خو دې دی مستجاب الدعوات چاته وي چې قرآن یې واورېد او قرآن ته کښېناسته او سوال وکړه، الله وایي دا مستجاب الدعوات دي. فاستجاب لهم ربهم، نو قبولتیا وکړه دې لپاره د دوی او وی الله دې چې نه بربادوم عمل دی او عمل کوونکي ستا نه، که سړی وي یا ښځه، که ښځې قرآن وي یا که سړي وي، اجر به دواړه ورکوم. بعض ستاسو من بعض د بعضونه دي، یعنې د یو بل یو جنس دی. فالذین اوس ترغیب ورکوي هجرت ته چې که برس که مسلې ته نه پرې ملک پرې بیا. فالذین هاجروا، نا کسان چې هجرت وکړ ملک پرېښود، متلې ته نه پرېښود ملک نه لاړ. واخرجوا ویستی شو، هجرت چې په خپله خوښه باندې لاړ شي، او اخرجوا ویستی شو کله کله وباسي جومات نه او ویستی شو د خپلو کورونه. ووضو فی سبیلي، او تکلیفونه ورته ورکړی شو په لاره زما کې. وقاتلوا، جنگ وکړه او قتلوا وجل شو، جهاد وکړه او وجل شو. لو کفرن عنهم سیئاتهم، خامخا معافي وکړه او دیته د ګناهونو نه دی. هر لام د تاکید نون تاکید استقله او د سیئات په معنی تاکید د ګناه هغه ارته به تعالی معاف کړي. من سیئات نو وی عبادت ټول ارته به معاف شي. ولو دخلنا وخامخا دنا بغدل جنتون تا چې بایګ والله نه اونونه ولي ثواب من الله. دا مفعول فعل محذوفه، صوب ثوابا بدلا ورکړي، بدلا د جنب د الله نه، او الله چې څنګه بهتر بدلا. نو چې ته بدل د دنیا کتاب بدلا واخله الله باندې، نو اخرت کې وسه بدلا واخله. اجرت خو یو وخت دی کنه، یا دنیا کې د آخرت کې. نو کته دوره کما کړی ته 100 روپۍ یا 200 یا 1000 یا 15 یا 100 رواله کما کړه، نو آخرت به کې وسه غواړي. وای دا علما کړه کما کړ خلق دي، کم چې خيار خلق دي نو په دنیا کې اجرت نه اخلي. دا کده دی اجر چې دی هغه دنیا کې پوره کیږي نه. قرآن د دې اجر به الله څخه دی. والله انه حسن ما اصاب، او الله چې دا بهتره بدلا د دنیا به څه بدلي. 100 روپۍ ورکړي الله زره 100 یا الله 10 شر. لا قرآن اوس دپه د شبهه، نو چې دا دور خلاف دی بیا موټر کولی ګرځي، دا دو غټ بنگلی ولې، دا دو غټ افسران ولې. جواب خام لا غرنک، دوکه دې نه کی تعالی اوریدل دا کتانو چې انکار کړی د قرآن نه. توي دا فل بلاد په خاریو کې، بلاد بلد جمع بلد خاریه، که په خاریو کې په موټر کې ګرځي، په لن کوردرو کې ګرځي، په بولټ پروف کې ګرځي، نو دوکه نشي چې ګندا د الله دوستان دي. نه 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 نه، دا نه دي دوستان د الله غل چې خپل کتاب دی راوسی. اگر لفظ تقلب راوړه، تقلب ویل کېږي، تقلب په معنا ده پریشانی، یعنی دای دا ګرځیدل د پریشانی ورته دی لن خضور ته پوسو کله کینو ته وا خان څنګه یاره ډیر بد حال دی، ډیره ګرانی ده. مړو غریبانان خو بیغمه دي، ای وای الله برکه اوچا خو بس. لیکن دغه خلک دای شیخ را وي مړ شو تبا شو گزاره وینه کی، دا غیره په موټر کې په دې دوکان نشي کې نه خوشاله، بالکل نه دي خوشاله.
خوشحالی اللہ پہ کتاب کے لا کہ اللہ کتاب تا کین آتے اطمینان برا دی اس بات نہیں خوشحال ہے ماں غبر پہ کوارٹروڈ بانچے بیان کو دا قاری سے دا سورۃ نساء درس میں وہ ادارن دا عجیب ولا پہ کارخانہ کیوں دا مضمون ماو چڑھو چتمینا دا اللہ پہ کتاب کے دے اما ولی بنی سڑے دو شیان لے رہی یا دین آ رہی جبل میں مرنے کی یا دین لے رہی سب فرما میں چکر تو قرآن ہوئے نصاب دا قدر آشی دا مرگ یا وقت مقرر دے غیر نرد لا استخرون ساعتوں لا استخدمون او چکل دا قرآن ہوئے نصاب دا قدر آشی چی اللہ دا پیدا کرے ماں دا مور پا خیٹا کے دا ماں رزق لکل لے سلور شیان ولو لکی عمر ولو لکی رزق ولو لکی نہ کمی گی نہ زیادتی گی دا اختاس ویلی سو سوزالا و یا دیہانی تو کم چتا یاد شی نہ کمی گی نہ زیادتی گی دارنگے وہ قرآن کی وئی وَمَا مِن دَابَةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ اللہ راوڑے دفارد تسالے گے اللہ گے اللہ راوڑے دفارد وجوب ادلودوم تو پا اللہ اسے شے واجب نہ سلادم پہ نہ بیشے نہ بھی پیدا کو لازم نہیں نہ بھی اڈوڑ خوراک اور کو لازم نہیں خدا دا اللہ رحمت کریمیت دے کہ پیدای مکرو اللہ وی غم مکو ڈوڑائی بم در کو نو منگ سا غم دے میں بیا ما دے غالم اگا مقولہ تو بوئلے کہ وہ عالم اگا تو چاوی چی جڑی را گرانی شو اگا تے قسم دے کبر وامی زد اخبرم قسم پودا ہے کہ ما پر وی قسم میں تو قرآن میں خدا ہے قسم نے کو پرواہ میں ہے ولی منگ تر وعدہ اللہ کرے پا قرآن کی کنا اگا عالم دا چاہوے وی گرانی دا اگوی قسم پا خدا دے کے پرواہ میں دا چھ سوک لگیا گرانی دا دک ایمان نشتے مڑا گرانی کلا نوا خبات دا یا ریٹی جوڑ کرے چھ گرانی دا یا پہلے گرانی دا غیرت یا تو ملک والا غیرتی کا کنا دا گرانی ہوتا گرانی کو ما غرامہ رہا اس دا سبب خواہ اگا یوں سے مشے پٹ کرے او جان او تردی او غي اخلاصي انتو خو دو نو رد کړ دي کوم مطلب دا چې نه پیسې را بعد مل بسم شي او خو د جان ټول هغه سره دي ټول مشینری هغه سره دا غلو سره ټول غل دي نو ما وی ما غالب وی چې قسم دې یو دانه په 100 روپۍ شي په 100 روپۍ زما پروا نشته چوته ولی وی خدای وعده کړی چډوړای ورکو چې خدای وعده کړی نو کوم تر عمران خان وعده وکي نن په یقین کنا نو شریف په وعده مو یقیني نو خدای په وعده مو ول یقین نکو مو ول یریګو چې مو سفرو نو ما اطمینان چې دا قرآن ورته تا ته اطمینان شته نه مړه سوما ساده مخونه ما ته فتح لګي چې اطمینان نشته ښا اوس کدینه بعد راځي ما دې خبر سره کنه ټول ځوان دی ما تخکارای چې اطمینان نشته اوس به ته پته ولګي چې اطمینان برا راغدا شي دغه سړی د مرګ لري د مرګ خپل ټیم دی بیلیټي نشي وړي دی نه دی پوج مړو شي نه دی پوله ته نه هندستان نه انګريز نه بل څه نو سن ولې سړی پټن شي کیشي او دویم دا چې هر څه بخرم نو دې موږ ترغم نشته چې څه مقرر دی او ترازی امنگ ترازی اللہ ویلی دی ویالا مستقر و مستودعا دا آرزی ٹکانم اللہ تا معلوم دا مستقل پی خور کی وصول نو زمان رزق پی خور تا ڈائریکٹ روان دے وفی السماء رزقکم وما توعدون آسمان کی رزق دے دا ہر مومن دو دروازی پا آسمان کی یو دا غد نیک و اعمال دا خطو یو دا غد رزق دا خو منگ حدیثو کلی دلی نو چکال سڑے مرچا دروازی صرفا کی پرخی جاڑی بیا نو زمون خدا عقیده دا چې رزق آسمانی دی چې کم ځای کې هلته به درکوي نو پریشاني څه ده وایي ګراني څه ګراني مشرکان دې وجاړي بدعتیان دې وجاړي دې پروس دې وجاړي موږ ولې وجاړو چې موږ جاړو موږ حق او تاسو وایه نو په الله بروسه نشته بیا زموږ توحید څه ته وایي توحید څه شی شه بیا توحید وایي دې ته چې تا ته اطمینان راشي پوه شئ دلته لفظ تقلب راوړی دی تقلب وہی پریشان ہے تھا یعنی کہ دا مال دولت و سغوینی دا خانی میں نظامی وینی دا ٹول دا پریشان ہے رکھے تا پوسو کا لس کے دنیا رہی ہوتا شوگر ہوتا دے بلڈ پریشر ہوتا دے دا ٹول ٹینشن دے معاہدین تا یسوب نشتے
موحدینو کې چې چا دغه ولګي په دې پوه شه ده دله پوره قرآن نه دی ویلی چې قرآن ان شاء الله ته به هېڅ هم نه لګي دا ټول دا ډاکټر نه دی به تاسو ته وایي ډاکټر دا څه نه لګي دا بیماری ټینشن نه کنه او ټینشن قرآن ورته څه شي ټینشن راځي د مرګ را بګی نشته ډوډۍ ورته نشته چې څه مقرر دی موږ له مخکې نه لیک دی موږ ته ملاویږي که زخمي کېدل دي که خوږېدل دي بیماري موږ ته مخکې نه لیک دی موږ څه له پریشانه شو نو دا تقلب لفظ راوړی لا یغرنک دوکه دې نه کي تعالی اورېدل راوړېدل دا کتانو چې کفر کړي په قرآن کفر کړي په توحید باندې فل ولادت په خاریو کې دی په بنگلو دی په موټرو دی په عودو دی په مالون دوکانه شي متاون قلیل سقط لګه په دنیا کې بیا د جهنم دی ډیر بدځای دی ډیر بد بچونه د جهنم لیکن کدان چې ویل د خپل او یریدل توحید دغه بیان ک نو دای د پاره جنتونه دي چې بایګي بعد لاندې د هندانه والے همیشه وي پدې کې نزل من عند الدم مقبول فعل نزول ملمانه بکړي په ملمسیات را جانب دا الله نه هغه اجر چې الله ته غوړې د فرض نه کانو 193 کوي کنه وتا پنا مل ابرار دته ما عند الله خير الابرار خير الابرار زمونږه یو رارکی سید الابرار لارو مړ شو صداري وځو ترور دیو اخر الابرار نور الابرار بل څنګه براو نه اخر واجب نه کوي واجب ابرار وایو وما عند الله آغا جر چې الله څخه خیر للابرار غره د پاره نه کار ابرار د بیر جمع ده وان من اهل الكتاب اوس د خیر ابرار د دایره ابرار او صفات کړه ابرار وسوکی دادی په دې اهل کتابو کې ابرار شته وان من اهل الكتاب یقدان بعد کتاب والو بعد مولیان بعد مولیان خامخا غسوک دی یومن بالله چې ایمان راوړي په الله کې د توحید دیو وما علیکم ایمان راوړي په کتاب چرګل شتا دا په قران منی وما ایمان راوړي په کتاب چرګل شي دیتا د دې قران نه مخکې کومې تورات د بور انجیل منګو من وای منی درې خاچن الله یریدون کی دی خاد الله نه مخلوق نه یریږي څوک به ماته نه باتیا بسخرما ډوډا به بند شي مړ بمی کی دایره پکې نشتا دا سرور لا اشترون بیات الله ثمن قلیلا نور کوي پاتون د الله باندې دنیا لگا دا سورۃ بقرہ آیت نمبر 41 کې ولا تشروا بیات ثمن قلیلا امغه کوئی د ما پاتون باندې دنیا لگا نو يهودي مولوی سے وای دا خود يهوديان لپاره دی ودا تا د لپاره مولوی سے تم دې وخت مولای دا ما د لپاره زم دې وخت مولای ما څوک د قران کریم سره لګیدل دي د علم داوا کوي سلګ دی را د دې د هغه لپاره چې څوک دنیا په ګټي هغه يهودي د لپاره ښه انوا د يهودي زم بیان کړي کله هغه مت خکړه پای کې يهودي زم بیان کړي کنه چې دې په دین باندې پیسې ګټي نو کته په دین پیسې ګټي نو ته به مضموم نه کله اعظم صرف هغه د فاره ده بل وګوره دې دا کې علي کتاب کې مدد خلکو چې په دین په پرو شکر بعد بګو چې په دین په روشي نه کوله او څوم په علماء کې نن په علماء کې خلک شته ان چې په جمعیت کې راځي خلک شته چې پیسې نه اخلي په دین باندې اباد ملګرو کې شته چې اخلي دا دار چې غیرت د جدا جدا ولا اشترونا انا ور کوي پاتون د الله باندې دنیا لګدای پینځم صفات نو لای کړه پینځو صفاتونو والا علماء چې دي دایلا اجر دای په نه دربي لهم خا دایلا اجر دای رب څخه دا دې ته اجر ملاو شو او چې دنیا په واغستا هغه الله تعالی دې شه دنیا واغستا کنه ان الله سريع الحساب یقینا الله دې حساب والا
گورا منگوی دا خلاصہ رکھنا آیت نمبر 189 کی پا اولا مسئلہ دا خلاصہ اللہ ملک السماوات والارض، او آیت نمبر 193 کی دوی مسئلہ اس بات رسال دا غی خلاصہ ربنا انا سمعنا منادی للایمان، او دا رسطہ دریو دوارا مسئلے جہاد انفاق پدی آیت نمبر 200 کی یا ایوہ الذین آمنوا واقتان چاہتو من توحید تاتو من رسالت آمنوا بالتوحید ایوہ الذین آمنوا بالتوحید یا ایوہ الذین آمنوا بالرسالہ یا ایوہ الذین آمنوا بالجہاد یا ایوہ الذین آمنوا بالانفاق اصبروا کلک شئی بجہاد بانے وصابروا او کلک کئی خلق بجہاد بانے ورابطو او تیاریو کئی دپارا جہاد رابطو اسونا اترئی ٹینکونا جوڑ کئی ایٹمبا میں جوڑ کئی لکرو سورت انفال آیت نمبر 60 کے وَاعِدُّوا لَمَّا اسْتَطَعْتُمْ او تیاریو کئی دیو کفار دفار سورنچی وطرسی گی من قوتنا دمٹونا میرے باطل خیلے تڑل داتونا ترہیو نبی آدو اللہ وآدوکم یروی بابا دی تیاری بانے دشمنان دا اللہ اور دشمنان ساسو وآخرین من دونیم نظافن استیم ترہیو نبی آدو اللہ وآدوکم لا تعلمونم اللہ یعلمهم سورت انفال نورابطو او تیاریو کئی دفارا جہاد ٹریننگو کئی زان کلک کئی بدن کلک کئی شاید ملی شہید رحمت اللہ علیہ دا دیلی پا جامع مسجد کے دا سرو گٹو فرش دے پا دی دیرو دی گرمائی کے بپاغی بانے پخپیا بل کر دے دا چوتے دا سکے ویدادان تیارم جہاد تا اپا جمی کی با دجلی تا لڑا دا غتا دا سر دا غتا چکم سیدون دی گنگا تا جمنا تا تا بلڑا نائی کے بولاڑو پینٹی گینٹ پا گینٹو بولاڑو اور طالبان وہ تا پسیڑ باندے ناسو آئی تا بے سبق خون چودہ سکے ویدادان تیارو ما دا تی مولاو چه دی ہانڈ دا کلین راو تا نو سکان ور پسی شو نو اگا تروان چی واد و مخ کے منڈی تنو والے دیار رسمیلے منڈ والے واو اسو نو لاندے کردہ سے مولاو پری پنجپیر بے علاقہ دا کڑی پدم دا کلی پنجپیر بے علاقہ دا تیر شوئے دا بیا شاید مل شہید یو دل دا اگا سمیلمان را نوخار دا دل تا نوخار کے بہو تا پوز گئی شاید مل شہید نہیں ہوتا ہے دا صورت اللہ تا کوئی دا خش کو دے میری پلتلے دی لار ویکتل یو کار دے دانتے غنی یخی دی غنی پی جانے نو پدی او کمیس اس طرح پدی کی لوٹو ناڑی اد بدن وینی دے او چدائی نروشن بیا پا شگو کے ارغڑی پا گرم شگو کے دیوی دا لیوانے سنگ چی خوالی لارو ویدا خوطی ویاو ویدا سکے ویدان کلکوما یو دلی دا اٹھک پدی داغا بانون گیر شی پدی پول بانے او دکا دا نٹوب کا سر جامو سینتا نو یو لاس کی قرآن برا نیولو اپ یو لاس لامبو والا سلویخ ملے لامبو والا کتا ہوا تھا دا سی مولا ورابطو تیارے ہو کئی وعدو لما استطاعتم تیارے ہو کئی تش بدے نگی پوس اپا ہوندا چی گوتے والا وڑی چی گوتے وکی خخشی چی گوتے لرگے و شیبا غدار و چتیگی رو سپینی اغت سورکی گی دا سڑے بجنگو کی گردے دے نشی زوان سڑے غر تر بکی دا تر بکی آسان کی گی با زوان سڑے بوڑا خپڑے دا در پیغمبر اسلام با منڈی والے صحابہ تا بے سار کے منڈی ہوئی پیب لے او عائشہ بی بی ہوئی ماں تا بیچ رہا چھے منڈا ہو بیچ منگ با منڈا ہو لا ابتدا کی وی دخو نارای ہوں اسپکو ما او غولوئی نو ادبت مخ کے شما آنوی چی کلا بیادر لگا غٹا شما لوی شما بیا ما منڈا نشو والے وی نبی اسلام با ماتا دا ادبت ابران مخ کے شما تا بیچ عائشی دا آقی بدل کے دا خواه منڈی بے والے اسونا بیز غلولا
ابن عمر رضی اللہ عنہ وی اسونه به غلول په موږ چې له اسونه غلول تیران دادو او عرب وی به یا بني اسماعیل ارمو فإن اباكم كان راميا او بني اسماعیلو تیران دادی زکای فإن اباكم كان راميا ساتو دیکچو اسماعیل علیہ السلام هغه ګور ډیر سخت نشانه بازو هغه نه بس شنه خط کړه نو ورابطو نبی اسلام بت نشانه بازی کولا او د اسرائیل سکولون ته ورشي هغه با نشان بازی د کوي هر قسم اصله پیچلې په دور ماشومان باندې عدل ته منګه نګور ټوپک مولای ته وګور ګوتو مولای ته ټوپک لګوتې نوړي ته ټوپک کې تختی بوینا ډاس کوي الګ ډاس نه کوي ته نو دا ډاس کوي او ډاس خو باندې کوي چې څه بګي واځه کنه ورته کې وای ډاک وای خدا ته ډاکول سوي وای که خدا په ګرات ځان ما کارټوس واچو او په ما و چاري دا اګه دا نه دا ډاډو کنه دا پر غزي کیږي علاوه رابطو تیارې او کې جهاد تا نبی اسلام ویلو کې چرتا تو تیارې کوئی نو دشمن بتا نه ریږي او قران وای ترهبون بی یرو بتا به تیاری باندې دشمنان د الله دشمنان خپل چې ته تیار رکنه زمون تیارې مشرف کارنګا سړو بعد کارونه غلط کړي مو ته خنو خو لیکن ډیر د ملک دفاع ډیره مضبوطه کړی دا د اصلي راغړي دغه مخ ورته موږ تاسو نو ډیر عجیب اصلي سي پیدا کړی دي سي د ملکونو راوړي دي زموږ د دفاع ډیره مضبوطه کړی چې په موږ د امریکا ډیر نامل دي شکول تر اوسه وخت هندستان برابر کړو ابل موږ د بادشاہ راځره چې هغه په اقوام متحده کې وایي وته ته بیٹھم بم چلے وی او که ضرورت راغی وی څنګه ضرورت وی موږ لګیو نن پوجم لګ دې موږ موږ مو سالم کم کمزوري کیږي ټم بم بچلو نو دا دیو بدو کتو چې ټم بم ولا چې 3 غنټې 4 غنټې بعد خو انګلند ته دغه شغلې راشي موږ ودی چلیږي تاسو خپې په ټم بم باندې موږ نه خپه ودی چلی مړ بشو کنه آلته غیریږي وای کده ټم بم چلته موږ مړ شو موږ مړ دي شو آلته امریکا وای 25 ورځې کې امریکا دا هغه قبول راوړل موږ په ټول مړ شو نو مینتونه د هندستان ته چې لکه جنگ ونه ګرځي ګودا هروخ سړی نه اړ ور باندې ټمبا او دای کوشش دا دی چې ټمبم دینه په طریقه باندې واخلي وای دا غیر محفوظ لاسونو کړي ایره غسي امنګ سره الحمدلله موږ د مرګ نه لريګو موت کا ایک دن مقرر ہے نبی اریدل پکې سړي ورابطو او تیارې وکي کله چې ته تیارې کې امتحان کافر یریږي بیا اوس کوم تیار نه وې نو زمونږ بد حال کتن چې نن د شام حاله دا به زمونږ وو کم خلک چې پوج په بکوات کوي هغه له سوچ په کار دی چې دا تا د چا په ایجنډا کار کوي دا خو انګريزانو ایجنډا ده ا د انډیا ایجنډا ده چې فوج کمزور شي چې د یورپی ملکونو راشي د ګړبړ جوړ شي چې د امن فوج موږ امریکا راوړسي افغانستان ته امن فوج راغلو سعودیا ته امن فوج راغلو دا چې زمون فوج کمزور شي کنه د امن فوج براشي بیا به تو ګوره ستابم دا حل کته چې افغانانو حل له در په در غریبانو یا د شام والو حل له نو فوج په بکواس مکوې ټیک د عمران خان بدی شي خیر ده څنګه دغه نه خو فوج خو ستاسو ملک دغه نه پودا ستاسو ملک دفاع ده ورابطو او تیارو کوي واتقوا الله او رګه د الله نه خامخا کامیاب شي وګل ګرا برابر ولله ملک السماوات والارض خاص اللہ ہی کی ہیں خاص اللہ ہی کی بادشاہی آسمان اور زمین کی شروع میں کیا کہا تھا اللہ لا الہ الا ہو پھر کہا تھا شاید اللہ انہو لا الہ الا ہو پھر کہا تھا قل اللہم مالک الملک توتی الملک من تشاء تنزل الملک ملک من تشاء للہ ملک السماوات والارض ولا خلاص راوستا کوشش پوزا توحید خلاص راوستا واختلاف اللیل والنهار یقینا په پیدای وللہ ملک السماوات والارض خاص د الله اختیار کړي خاص د الله ملکیت ته آسمان کا
اور اللہ پر تمہیں قدرت والا دے دلیل عقلی. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، خاص اللہ ہی کی ملکیت آسمانوں و زمینوں کی، اور اللہ ہر ایک چیز پر قدرت رکھنے والی ذات ہے. یقینا آسمان و زمین کی پیدائش میں، واختلاف اللیل والنہار، اور دن اور رات کے بدلنے میں خامخواہ دلائل ہیں اللہ کی وحدانیت کی عقل مندوں کے لیے. عقل مند وہ لوگ ہیں جو یاد کرتے ہیں اللہ کو کھڑے کھڑے، وقعوداً، اور بیٹھے بیٹھے، علجم، اور لیٹے لیٹے. ان تین حالت انسان کی، ہر حالت میں اللہ کو یاد کرتے ہیں. کسی بزرگ کو نہیں یاد کرتے، کسی ولی کو نہیں یاد کرتے، یا رسول اللہ نہیں کہتے، یا بابا نہیں کہتے، یا اللہ کہتے ہیں. وَتَفَكَّرُوا فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور سوچتے ہیں آسمان و زمین کی پیدائش میں، اور کہتے ہیں سوچ کے بعد، سوچ کی سمت ٹھیک ہو جاتی ہے نا، تو کہتے ہیں اے ہمارے رب، تم نے نہیں پیدا کی ہیں یہ مخلوقات اوپر نیچے، باطل عبث، سبحانک، پاک ہے تو عبث کرنے سے. فقنا عذاب النار، پر بچارے ہم کو آگ کی عذاب سے. اے ہمارا رب، یقیناً تو جس کو داخل کرے آگ میں، یقیناً تو نے شرما دیا اس کو، اور نہیں ہے ظالم کے لیے من انصار کوئی امدادی. اے ہمارا رب، بے شک ہم نے سن لیا ایک آواز دینے والا جو نبی علیہ السلام تھے، یا اس کی قیامت تک اس کے جتنے خلیفہ ہیں، یا منادی قرآن. یقیناً سن لیا ہم نے قرآن کو جو آواز کرتا تھا ایمان کی طرف، ان آمین بربکم، کہ ایمان رہا اپنے رب پر. فآمنا، تو ہم ایمان لائے. اے ہمارا رب، پس بخشش کر دے ہمارے گناہوں کی، اور اٹھا دے ہم سے سیئات ہماری دنیاوی تکالیف، اور لے جائے ہم کو نیکوکاروں کے ساتھ. جس طرح نبی صاحب کہتے تھے اللہم رفیق الاعلی، یا اللہم برفیق الاعلی، اللہ ہم کو اونچی جماعت والے سے ملا دے. تو جو لوگ کہتے کہ اس قبر میں ہیں، تو ان سے پوچھو اونچی جماعت والی بھی اس قبر میں ہیں. اونچی جماعت ہے پیغمبر بھی نبی صاحب کی قبر میں ہیں. یہ تو بخاری شریف کی حدیث ہے. یا کہو کہ نبی صاحب کی دعا قبول نہیں ہوئی. اللہم برفیق الاعلی، اللہم رفیق الاعلی، یا اللہ ہم کو اونچی جماعت سے ملا دے. اونچی جماعت کہاں ہے؟ ان کی روح تو آسمان میں، ان کو تو جسمی دی گئی ہیں مثالی، جس طرح نبی صاحب نے دیکھی تھی، معراج میں دیکھی تھی. ان سب کو روح تو دکھائی نہیں دیتی، لیکن ان کی روح کو اللہ نے مثالی اجسام دی تھی. اور جو کوئی کہتے کہ نہیں اس کے اپنی جسم ہے، تو بھائی قیامت سے پہلے نبی صاحب کہتے انا اول من ينشق الارض، میں پہلا وہ آدمی جس پر زمین کھولی جائے گی. یعنی مجھ سے کوئی پہلے نہیں نکلے گا، قیامت سے پہلے کوئی نہیں نکلے گا، قیامت کے سب سے پہلے میں نکلوں گا. سمجھ گئے؟ تو وہ تو اوپر ہے نا، مطلب ہے کہ مجھے ان سے ملا دے. ربنا وآتنا، اے ہمارا رب، اور دے دے ہم، آتنا دے دے ہم کو ما ہو جس کا وعدہ کیا ہے تم نے ہمارے ساتھ، اللہ رسول کا اپنے پیغمبر کی زبان سے، اور مت رسوا کر دے ہم کی قیامت کے دن، کہ اتنے زیادہ لوگ کھڑے ہوں گے، اولین و آخرین، پیغمبر بھی ہوں گے، ظالم بھی ہوں گے، بادشاہ بھی ہوں گے، صحابہ بھی ہوں گے. سب کے سامنے آدمی ذلیل و خوار ہو کر جہنم کی طرف ہانکا جائے گا. کتنی ذلت کی بات ہے جو مسلمان ہو کر، جیسے یہاں پر کوئی برائی کر، جیسے مولوی صاحب نے جو برائی کی تھی پچھلے دنوں، اور لوگوں کے سامنے اس کا ہتھکڑیاں لگ گئی اور جیل کو لے جایا گیا، تو اس کو، لیکن اس میں شرم نہیں تھا. اس کو میں دیکھ رہا تھا، بالکل اس میں شرم نہیں تھا، یعنی اس کی حیا ہی ختم ہو گئی تھی. بالکل ایسا نہیں دیکھ رہا تھا کہ اس نے کچھ کیا ہی نہیں. وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور مت رسوا کر رہے ہیں خود قیامت کے. اتنی لوگ جمع اور اس کے سامنے آدمی رسوا ہو جائے. یقیناً تو خلاف نہیں کرتا اپنے وعدے کا. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ، پس قبول کیا ان کے لیے ان کے رب نے، اور کہا کہ میں نہیں برباد کرتا ایک عمل کرنے والوں کا تم میں سے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، بعد تمہارے بعدوں میں سے، ایک دوسرے کے اولاد ہو، سب ایک آدم کے اولاد ہو. والذین ہاجروا، پس وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، ملک چھوڑا، اور نکالے گئے ان کے گھروں سے، اور تکلیفیں دی گئی ان کو میری راہ میں، اور لڑے میری راہ میں، اور شہید ہو گئے میری راہ میں، تو خواہ
معافی کروں گا ان سے ان کی گناہوں کو، اور خامخواہ داخل کروں گا ان کو جنتوں کو کہ بہتی ہوں گی اس کی نیچے نہریں، ثواب من اللہ سوق ثواب، بدلہ دی جائے گا ان کو بدلہ اللہ کی طرف سے، اور اللہ جو اس کے پاس ہے بہترین بدلہ۔ دھوکہ میں نے ڈالی تم کو، چلنا پھرنا ان لوگوں کا جنہوں نے انکار کیا قرآن سے، جنہوں نے انکار پھر ٹھکانہ ان کا ہے جہنم، اور بہت برا ٹھکانہ ہے جہنم۔ لیکن وہ لوگ جو ڈر گئے اپنے رب سے، توحید مانا، سنت مانی جہاد کی، ان کے لیے جنتیں ہیں کہ بیٹھے ہوں گے اس کی نیچے ہمیشہ ہوں گے اس میں ہمیشہ، مہمان کی جائیں گے مہمانی کے ساتھ میں عند اللہ اللہ کی طرف سے، اور وہ اجر جو اللہ کے بعد وہ بہت بہتر ہے نیکوکاروں کے لیے، دنیا کا کیا اجر ہوگا۔ وَمِنَ أَهْلِ الْكِتَابِ وَإِنَّ مِنَ الْكِتَابِ، اور یقیناً بعض کتاب و بعض علماء میں سے خامخواہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر، توحید مانتے ہیں، وما اور ایمان لاتے ہیں اس کتاب پر جو اتاری گئی تم کو، دو وما اور ان کتابوں پر جو اتاری گئے تم سے ان کو، تین خاشعین للہ ڈرتے ہیں خاص اللہ سے، لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا نہیں لیتے اللہ کے ہاتھوں پر دنیا توڑی یہ لوگ، یہ پانچی پات والے لوگ، خاص ان کے لیے اجر ان کا ان کے رب کے ہاں، کیونکہ انہوں نے دنیا میں اجر نہیں لی تھی تو ان کے لیے وہاں اجر ہوگا، جنہوں نے یہاں پر اجر دی ان کے لیے کوئی اجر نہیں ہے وہاں۔ اور یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا مسلک ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ دنیا میں جو لی وہ بھی گناہ کیا، امام ابو حنیفہ، اور دنیا میں جو لیا اس پر وہ بھی گناہ کیا، اور وہاں بھی ان کا اجر نہیں ہوگا، امام ابو حنیفہ۔ اور امام شافعی کہ نہیں، دنیا میں جو لیا تو اس کے لیے جائز ہے ان کے لیے، البتہ آخرت میں ان کا کوئی اجر نہیں ہوگا۔ اور یہ قرآن سے بھی ثابت ہے کہ وہ لائق کا یہ لوگ خاص ان کے لیے اجر ہے ان کی رب کی ہاں، بے شک اللہ جلدی حساب لینے والا ہے۔ اے وہ لوگ جنہوں نے مانا توحید، اے وہ لوگ جنہوں نے مانا رسالت، اے وہ لوگ جنہوں نے مانا جہاد، اے وہ لوگ جنہوں نے مانا مشکلات میں، اور صابرو اور اوروں کو مضبوط کر دو، اور رابطو اور تیاری کرو کفار کے لیے جتنی مستطاعت جتنی تمہاری بس چلی، واتقوا اللہ اور ڈر اللہ سے خامخواہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو مقصد صورت کی بیان ان چار مسائل کا جو گزری صورت میں بیان ہوئی تھی، لیکن یہاں زیادہ تفصیل اور زیادہ وضاحت کے ساتھ چار مسائل بیان ہوئی تھی، توحید، رسالت، جہاد، انفاق۔ دیکھو توحید وہاں پر 4 آیتوں میں بیان ہوئی تھی، 4 مرتبہ، یہاں پر توحید کو ترقی دی، 7 آیتوں میں توحید بیان ہوا۔ دوسری وہاں پر توحید پر صرف دلائل عقلیہ تھی، یہاں پر توحید پر دلائل عقلیہ نقلیہ وحیہ، تو ترقی ہوئی نا۔ دوسرا مسئلہ اس بات رسالت جو ہے، رسالت پر وہاں 9 اعتراضات، یہاں پر 15 اعتراضات، تو ترقی ہوئی۔ جہاد میں بھی ترقی، وہاں جہاد کی ابتدائی منزل کے لیے مجاہد کی ٹریننگ، ملک کی اصلاح کی قوانین، اور مجاہد کی گھر کی اصلاح کے احکام، تو یہاں پر تنظیم کے اصول، یہ بھی ترقی ہوئی۔ اور دوسری بات ہے کہ وہاں پر حضرت طالوت رضی اللہ عنہ اس کی جہاد کا بیان تھا، یہاں پر نبی اسلام کی 2 جہادوں کا بیان تھا، غزوہ احد اور غزوہ بدر دونوں کا۔ انفاق میں بھی ترقی، وہاں انفاق پر مثالیں دی، یہاں انفاق پر زواجر ہیں، جنہوں نے مال نہیں لگا ان کو زواجر۔ تو چاروں مسئلے بھی ترقی تھی پہلے سے، سمجھ گئے؟ اس بات توحید، اس بات رسالت، جہاد فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ۔ سورت 3 اس میں تقسیم تھا، پہلا 7 نمبر 63 تک، اس میں توحید بیان ہوا 3 باب میں، آیت نمبر 17 تک 1 باب، 25 تک 18 سے 25 تک 2 باب، اور 26 سے 63 تک تیسرا باب۔ ہر ایک باب میں 6 باتیں تھی، اور ہر باب کی پہلی بات دعوی توحید بالادلہ۔ دوسرا ایسا آیت نمبر 64 سے 101 تک، اس میں دوسرا مسئلہ اس بات رسالت اور علی کتاب کی 15 خباثتیں جو حقیقت میں ان کی اعتراضات اور شبہات تھی رسالت پر،
اور تیسرا تھا جو آیت نمبر 102 سے آخر تک تھا، اس میں آخری دونوں مسائل گوڑ موڑو، جہاد و انفاق، کبھی جہاد کبھی انفاق، لیکن جہاد و انفاق کے مسئلے شروع کرنے سے پہلے 19 آیتیں بطور تمہید بیان کی۔ اس میں تنظیم کی اصول، کیونکہ بغیر تنظیم کے جہاد نہیں ہو سکتا، نہ انفاق ہو سکتا ہے، تو پہلے تنظیم بناؤ، ترغیب تنظیم کو، لیکن کیسے بناؤ گے؟ ان اصول سے بناؤ جو قرآن میں ان کے لیے بیان ہوئی ہے۔ آیت نمبر 102 میں عقیدہ سب کا توحید کا ہوگا، یہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ۔ دوسرا اصل آیت نمبر 103 میں قانون اور قرآن و سنت، واعتصموا بحبل اللہ جمیعا۔ تیسرا اصل کہ ارکان فعال ہو گئے، سست نہیں ہوگے، لوگوں کو دعوت دیں گے، توحید بیان کریں گے، رد شرکہ کریں گے، امر بالمعروف کریں گے۔ آیت نمبر 104 وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ۔ اور چوتھا اصل آیت نمبر 115 میں کہ مال اپنا لگاؤ گے، وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ، ان کو اس کا اجر پورا دیا جائے گا۔ اور پانچواں اصل آیت نمبر 118 میں یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم، رازداری نہیں کرو گے جو تمہاری اصول کی پابند ہیں۔ اور یہ چونکہ شبہ آتا ہے کہ اتنے کڑی اصول اور شرائط کے ساتھ جب جماعت بنا ہوا تھوڑی سے لوگ ہوں گے تو جہاد کیسے ہوگی؟ اور انفاق کے لیے بھی تو پیسہ کم ہوگا۔ تو دو واقعات بیان کیے آیت نمبر 121 سے بطور تسلی و تشجیع کے کہ دیکھو بدر میں تم توڑے تھے لیکن اصول کے پابند لوگ تھے، تو اللہ نے تمہاری مدد کی، تم کو فتح حاصل ہوئی۔ فتح اللہ کی مدد سے ہوتی ہے، اور اللہ کی مدد کس کو آتا ہے؟ جو اصول کے پابند ہو۔ اور غزوہ احد میں تم زیادہ تھے لیکن تمہیں گندے انڈے آئے تھے، تو ان گندے انڈوں کی وجہ سے تمہاری مدد اللہ نے نہیں کی، تمہیں بھی سستی آ گئی، تو تمہاری فتح شکست میں بدل ہو گئی۔ تو اس سے مت ڈرو کہ کم ہو جائیں گے،